Bismillahirrahmanirrahim. Por un lugar bars que os he ido, bars van de un fleco. Da se vendo un gato clase os he ido. Por un da opción marcar creo. Da opción yo del viaje por caro os he ido. De van de un fleco te marco primary baseline os he ido. De voy a hacer share. Apply. Okay. Session ya está. Pues da tarasha. Chart que me chart tú con ya está. دا تخکاری کن دا لانده زیر آقا ده لائن کیر شوی مخی دانو کده تاستو دا ان چک کن بیاد تمانی می نامو ان چک کو سیده دا تو گرنجی را سیده دو لانده گور لائن مو تا نخکاری تا نشتا کنا مخی زیر گونتی آقا سیده زیر استخوندی دا چشه متشو کهی View Bars Primary Baseline باندې کلک کوو اپلای کوو اوکې ته اوسې دی جرا کړ دا اوسو ګوره موږ سره د زیړه غوندې ښکاري که نه دې لایې رنګ هم بیاتنج دې مطلب څه شی دی دا موږ کار کړی دی که نه که دې اکټیویټي نه موږ کلک کړو دلته سټیټس ته راسو اوس د زیړ رنګ چې دی دا موږ اوریجنل ډیوریشن و چې موږ یو اکټیویټي ته ورکړی وو ډیټیل سروې ته هغه څومره څلور ورځې وو که نه د زیړ چې دی موږ ته پرایمري وکړو چې کوم ډیوریشن موږ اکټیویټي ته ورکړی وو هغه څلور ورځې وو خو دا وګوره د کار څه شوی دا د پرایمري هغه نه مخکې تللی بیس لاین نه دې مطلب څه شی دی ډېرې ورځې تقریبا لس ورځې نیولي نو دې خاطره دا مخکې لاړ دی کنې پرایمري وخت یې دومره وو بیس لاین یې دا وو او که دا موږ اوس وګورو دا اکټیویټي اپروف ډراینګ صحیح دی دا اوس وګورو ای پرایمري مطلب یې دا دی چې اوریجنل ډیوریشن موږ ته دا لاندې ورکړی وو دا زر خلاص شوی دلته که راشو وګورو په هغه کې اووه ورځې هم ورکړی پنځه ورځې خلاص شوی دی نو پرایمري بریسلاین موږ ته دا شو کوي صحیح دی دا موږ پرون یو لینجر چې ویډیو کې شته ښه چې موږ د رنګونه چینج او نور څه ویډیو کې څوک ځان دا بیا تکرار شي صحیح نه راځي صحیح دا سی ما دا ایکسترا غلی ما سیدل دا یو ټیچر مې دی یاد کړی ولی کله کله ایکسترا دی کنه دا پروجیکټ کولی ته مګنه صرف رنگ تبدیل کړه تبدیل او دا مونږ پر شو بار وینډ کولاپس کدا مونږ چرته دې باندې کلیک کو اپلای کو صحیح دی اوکے دا وسو کوي نه سره دا زینه بارونه مو سره هغه شو کولاپس ښه دا وګوره دا به داسې کېږي که هغه کلک نه وي بیا به داسې نه کړي دا به همداسې اوپن پاتې وي صحیح دی شو بار وین ګروپینګ بینډ دا باندې خبره ده دا څه شی وایي پر دې باندې کلک کړو انجینر صاحب دا اوس وګوره دا موږ سره رمیننګ لیول دی که نه یا که دې باندې کلک کړو اکچوال دا کومه ده دا چې کومه ورځ کار نه وي که نه اکچوال لیول دی که نه دا موږ ته په دې هغه شو کوي د باغ نه دی دا چارټ کومه ورځ موږ کار نه وي که نه نن ورک دی وي موږ ته دې داسې شو شي کلک مو کړی وي که کلک مو نه وي کړی هېڅ نه ښایي همداسې به شو کېږي صحیح دی هر یو آپشن چې ته کوي اوس دا په څه رمیننګ لیول دی په کریټیکل رمیننګ ورک باندې هم همداسې کېږي صحیح دی انجینر صاحب دا دې پاره دی او که په دې بلې باندې کلک کړو هغه هم همدغه دی مطلب یو سلیکټ کلینډر څه شی دی اکټیویټي نان اکټیویټي نو سره کومه دی اکټیویټي بلته سلیکټ کړو صحیح دی کوم ځای کې اکټیویټي وي نو دا موږ صاحب وګوره دا اکټیویټ رمیننګ ورک دی اکټیویټي دی که چې کومه ورځ کار نه کوو موږ ته دا شو شي هغه دی صحیح دی دلته چارټ کې دی بل راځو بار لیبر بار لیبر نه مقصد څه شی دی موږ وایو چې دا چارټ نه دی ګن چارټ دی کې مثلا چې دلته موږ اوس ډیوریشن ورکړی دی چې
ड्युरेशन देऊ पाहिजे. ड्युरेशन मग वरकडे मसालन दे सर्वे ता पिंजल असू लागेल कारण जो एम से मग पिंजल असू लागेल तर मस्त सर्वे दलत मुक्की पद शॉर्ट की दी मुक्की शो की नगेले परम नक्षे को नंतरावलो क्रिटिकल एक्टिविटी दलत पोजिशन वर्क सीधा कारण तप कुम जी की शो सी सही दे एट दलिकल जब कुम योरा जी दिया कुम सिर पूरा दिन शोर के दाम और के जी लगा बंद इसमें मकास ट्रकल है क्या ना दादे मुंह से रफ गनशॉट की शूट सी दंता गनशॉट की मुंह से रदा शूट सी न तो वह मात वही सीधा दूसरा ता गनशॉट के राइट साइड तो शो कम लेफ्ट तो शो कम क बॉटम की शो कम लांड दे दिखात ना सही दे जो ते हम राइट पाँच की मात शो कम सही दे दंता क्लिक के दंता मसलन जब एक्टिविटी स्टेटस यार आजम एक्चुअल कास्ट सही दे द अप्लाई कॉम ओके दलता वाले नो द एक्टिविटी क्रिटिकल नहीं दिस सही दे क्रिटिकल सुन मैं परेड कलर हूँ उधर तरह जो एक्चुअल कास्ट था दावर को सही दे बार दलता द सिलेक्ट को सही दे एक्चुअल वर्क दर्द उस देते और को दर भी आसली सही दे एड राइट सही दे जो है चीज़ और को एक्चुअल कास्ट अप्लाई ओके दाउद इंजीनियर्स تمخ کې نو ښه دا هر یو هغه ګوره که دنه کلیک کړو دلته م کاسټ ورته شو شوی دی سیکشوال ټوټل کاسټ یې دغه دی دلته هم سی یو چار دی موږ یې چې ګنچارټ کې دې شو سی راست انداز ته بیا ډیوریشن هم هغه کوی صحیح دی صرف دلته اوس دا لفټ ته دی که نه رایټ ته هم لفټ ته دی هغه راسره شي دلته راغلو بار لیبل صحیح دی زه اوس وایم چې د همدې اکچوال اکټیویټي دا خو رایټ پاو که نه زه وایم ټاپ کې یا لفټ کې زه وایم صحیح دی ټاپ یا ټاپ کې وایم صحیح دی ایډ څه شی دی شو شي مسه اکچوال لیبر یونټ دی شو شي صحیح دی ټایم اپلای اوکې دا وګورئ انجنیرز دا ښکاري ښه دا ګوره یک سل بیس هاور دی دا شپږ سوه څلوېښت هاور دی دا مونږ ته اکچوال یونټ کوي د لیبر صحیح دی همداسې نور څیزونه مونږ ایډ کوی شو صحیح شو دا دې پاره دی څه شی چې وغواړئ رایټ ته باټم ته لفټ ته رایټ ته صحیح دی دغه نه دا کېږي بل راځو همدې بار کې بل راځو آپشن ته دی صحیح دی دې صفات نور صحیح دی آپشن ته راځو آپشن کې شو ریلیشن شپ شو ریلیشن شپ نه مقصد دغه دی انجینر صاحب چې دغه ریلیشن نه دی ده د تیرونه دا موږ سره شو سي که شو نه شي صحیح دی آپشن زه ورته یم مدې شو کېږي صحیح دی اوس ورته وګورم اپلای ریلیشن لاړ ریلیشن شته خو شو کوي نه صحیح دی بیرته راځو آپشن ته زه وایم شو ریلیشن شو دې شو ریلیشن دې ما ته وښوي بل شو لیجنډ لیجنډ مونږ مخکې که تا ته پام و دلته به یوه ورکوټ هغه راته چې اکچوال اکټیویټي بې خواله ریمیننګ بې خواله او کریټیکل بې خواله اپلای کړو ستا ته معلومې نه چې دغه شی صحیح دی وای دې کې مخکې پرایمري بریس لاین نه و لکه د ټیک مارک نه و دا ما ټیک مارک او پرایمري بریس لاین ما ته شو کړي دا زیر دی دا پرایمري بریس لاین شو کوي صحیح دی بیا راځو آپشن ته بل آپشن کې د لیمټ ټیکس ته لیبل کریکټرز ټو دې نه مقصد څه نه راځي دا لیکل نه دي دا مثلا موږ سره لیکلې دولس د شپږ دوه درې شپاړس که نه یا ای سی سی بلډر بل پروجیکټ دا لیکل دي څومره اندازې پورې وي
آلتا منگا لس حروپا ورکڑی سی دے دا اسو گا لس دی کنا کدو چر تا دیتا سلور ورکم ایو انجنر سی دا اوکی کا دا اپلائی کا اسو گا انجنر سی دا طول وارو شو خوا نیم شو دا فول لس حروپ نتا سلور حروپا پوری شیو مثلا پورا بینتا شو کی دا سی دے اس مثلا دیدن طور پر دو قدم کا ٹک مارک نو کرے خان اوکے کو اپلائی کر دو گرے نیوز فائنل ایف آئی این اے بس نور نشتا دا اپروب اے ڈبل ایف اے ڈبل پی آر ان کا اپروب ڈرائنگ ورک کرے گا دا نخمی کیا ورک صرف بے ایک ہوئی بے اپروب کے اے کیا مانتا نا ٹکس آگا ہوں گا چیک ہوں دلتا سے سمرا دیر اگر ورک مخی لس ورک لس ورک کزه چرته ډیر امر کوم کوم یو کله چې ډیر او نومو غږ یو بیا پوره خوي کله سو کې نو خوي کله سو لس کې نو پوره خوي صحیح ده اوکې صحیح شو یو څه اوس کې خو نشته نه شي بند نه بار کې آپشن کې کولاپس بار شو ریلیشن مغه خبره ده څو وخت کې دا کولپس دا ریلیشن دی موږ ته خو وی کنه دا ریلیشن سی دا ریلیشن مثلا وګور اپلای صحیح شو تا تمره هغه نو کې خا دا ریلیشن دی موږ ته شو کې کنه شو نه کې سر دی او پاره اپشن خبره دا مهمه ده دا قدم گا یو دل اوکی کنیو سے دل تراش دا لائن دے کندم گا چی خوی سی دا پوری دا لائن مونگ تا دی کار پروگریس خوی دا ریڈ لائن سی دا پوری زمون کار شوی دی خوا کار شوی دی خوا ندر شوی سی دے ما تا وای سی دا لائن تا دو شو کم کنن سی دے ویو بار آپشن ڈیٹا دا لائن دے سر کمی دا سی بریک بریک کی دیوی کاندا دے وندا سی دے رنگ سر کمی سی دے رنگ ہم دغنا چینج ہوئے سی سی شو انجر سی دیکھ سو مشکل نہیں سی دغنا سائز ہم گٹا ہوئے سی دے بند رازو دغنا تا دا انجینئر صاحب دا تمنگا سے لائن دے سے دا ورک بریک ڈاؤن سٹرکچر بھی دے صحیح دے دا خطونه ګورې جن صاحب کان دا موږ سره رو دي که نه داسې کالمې دي که نه دا خو پوهېږه موږ ته وایي دا کالم یو رو هره ورځ کې درته وښو که نه لکه هره ورځ چې سي مثلا دا خو میاشت کې دی یو رو دی که نه دا روګانې دي هره ورځ ماته ډیوایډ دي شي صحیح دی وړې وړې دي شي شو میجر لائن اول دم ته خدا نه مله شو میجر دان ګره ما خبر اپلای اوکی تا دا انجینر ته دا ختمه مخ کې نو مو سره دا چی شو کې دا هر اکټیویټی سر کې مو شو کې دا سټرکچر سوپر سټرکچر ده کنه کومګه بل ودا چرته وی بل لائن دا به سب سټرکچر کې بل لائن دا ګره بل بچ شي کې وی ڈرا کې وی دا مخکې نو دا موږ شو کړ اوس موږ وای دا درته شو کوم کنه مخکې شو نو موږ شو کړ دا لاین مخکې نو انجینر ته صحیح ده هر بریک ډاون سټرکچر دې شروع کیږي دا شو کیږي موږ پروژه کې نو کار شروع کیږي دې سال کنده او هغه لکه یو پروژه کې کنه یو اول سروې دې سروې سر کې بدای بیا ډراینګ دې ډراینګ کې بدای صحیح ده بیا سب سټرکچر بیا سوپر سټرکچر دې او بل دې کې وګوره شو میجر لائن میجر لائن انجینئر سے بندہ گئی دان دی دا دے ہر پنزرو بعد ماں تو شوش دی سویم کا
هر یو روبات دی ما ته شروع شي دا څنګه مونږ ته شروع کیږي دا ګورې دی هر یو روبات مونږ سره دا میجر مینر یو میجر لاین غټ لاین صحیح دی مینر واړه صحیح دی دا هر یو رو نه بعد مونږ ته دا شروع شي صحیح دی مخکې دا دې دی نه دې دی پورې یو رو صحیح شي دا اوس ټول ډیوایډ کړی ورو په څو یو دوه درې او پنځه تقریبا صحیح شو یې دې وجې په دا دی بیا اپشن ته راځو دا خو هاریزنټل لاینو صحیح دی ما رو یعنی افقي لاینو اوس دلته راشه شو میجر لاین ایوری شی ون نه که نه دلته وایم ایوری ویک صحیح دی او دا دې میو ګوره اپلای که اوکې اپلای دا وګوره انجینرس عموده عموده ترسیم څه صحیح شو هر یو څه شی بس هر ډی ورکړی که ویک مې ورکړی ویک مې ورکړی که ډی ورکړو بیخي به نږدې نږدې وي ډی بیخي ډېر زیات به نږدې وي دا وګوره صحیح شو انجینر صاحب بل دی زویم دا د ډی مه وي دا د ما کوارټرو مخکې صحیح دی او دا ما مینر لاین دی صحیح دی مینر لاین خو میجر وو مشکل خو نشته دی دا یې مینر دی صحیح دا همغه کار دا چې وایي دا چې وایي نه صرف دا هغه نه وښه دا یې صرف د شو کوي نه شو کوي هغه تاسو ته چې ما وویلي اوس دغه چې دی پروګرس لاین دغه پروګرس لاین نه مخکې چې ما درته ویلي ښه هغې سایز دغه نه غټوی شو او رنګ یې هم تبدیلوی شو صحیح دی نور نور دومره دېږه صحیح څه نشته صحیح دی څه څه مهم ما درته وویل او دا خو پیږي انجینر صاحب چې یو شی مخکې وروسته وړی دا مخکې کته پورته وایي دا یې ډیلیټ کوي دا یو نوی هغه ته اټکوي په کې دا اپلای شو او دا کاپي دی صحیح دی او مونږ به موږ ډیفالټ صحیح شو اولنی حالت ته راغلو صحیح شو انجینر صاحب یو دې کې مونږ صحیح شو؟ ها، دا خبرې صحیح دی انجینر صاحب دا ما ورته وایي چې بېخي یار دی چې وګوره دومره هغه نه درته وایي ځکه څوک دا ګوره دومره پروژې پورې دومره هم لري اکسټرا معلومات کالم خو مونږ پرون هم ویلي خو بیا هم کالم خو تاسو ته یو ځل مخکې ما کار کړی کالم دغه یې چې زه غواړم دغه ته دا کالم نه دي دا زه اډیکم نو دا که دېخوا یو باندې کټ کوم یو به شفټ کېږي دېخوا صحیح دی او که دا ټول وایم دا به ټول دلته شفټ شي بیا به ټول دلته ماته شروع کېږي دا مونږ مخکې کار کړی وو صحیح دی ویډیو کې وګ کار وکړی مثلا دا اکټیویټي دی دې کې ده دا دې خوړو اکټیویټي کې څه په کومه کارونه کېږي دا اخیر او سټیپ ان پروګرس دا مخکې مونږ کړی وو صحیح دی دا کوم ځل ته کلک کړم دلته به راځي دا وګوره یو خانه بله مې اډ شو ده دا مخکې نه صحیح دی دا دې ما ډیفالټ صحیح شو بل دی ټایم سکیل دا هم پرون کړی دی ښه بیا ویډیو کې وګورئ صحیح دی فلټر بای دا ونک فلټر بای زه وایم دلته که کوم باندې اوس آل اکټیویټي دی فلټر دی چې ټول اکټیویټي مونږ ته دلته شو کوي زه اوس ته یم چې هغه اکټیویټي ماته شو که چې کمپلیټ شوي دي مکمل شوي دي مکمل شوي هغې باندې مې ټیک مارکو اپلای کړه اوکے کا دا اوس وګوره دې خوا راشه انجینر صاحب لاندې یو بل نور ګراف نه وي دا وګوره دا هغه اکټیویټیانې دي انجینر صاحب چې دا مکمل شوي دي صحیح ده دغه د کومې چې دلته شو کېږي مونږ ته دا کمپلیټ اکټیویټي ده صحیح ده ګوره دا لاندې چې دا نه دي دا
سوپر سټرکچر کوم کارونه شي فینیشینګ کوم نه شي سب سټرکچر او ډراینګ او کمپلیټ شي او گراف کوم چې ګن چارټ کوم سره مخ شو کی صحیح ده ګن چارټ کوم مخ کوم سره داخ کولو دی لاین نه داخ کولو نور اکټیویټی نه مو صحیح ده بیا سورته وای فلټر وکا فلټر وای کسٹمایز نو توایم چې ما ته دې وښوي هغه اکټیویټیانې چې په پروګرس کې دي اوس کنټینیو دي که نه کار پرې روان دی دا به لرې کړو اپلای اوکې صرف دغه اکټیویټي ده بریک ورک اینډ سټرکچر دا وګوره دلته شو کې دا په پروګرس کې نور یو اکټین په پروګرس کې نه دی صحیح دی د دې شکل بیا زه څنګه پوه شم استاده دغسې یو هغه فکر راځي دا وګوره دا نور کولیکس شو بند شو دا بند دي ګوره دا اکټیویټیانې بند دي وګوره ای دا نه مکمل شوی دی دا په پروګرس کې دی دا لا شروع نه دی صحیح دی بل زه ورته وایم نور دلته ستاسو خوښې بس ته وایه زه ورته وایم کریټیکل اکټیویټي ما ته وخوښ کېدی چې کریټیکل زموږ اکټیوس نه وي ځکه زما یوه ورځ کار کولم او ټول ډیلیټ کړه که نه که نه چارټ نشته په کې وګوره کریټیکل اکټیویټي نشته دا وګوره ټول کلوز دی زیرو زیرو دی صحیح دی مشکل خو نشته دی پوهېږم دلته صرف څه ورکوه دا ټول لیکل شوي چې تا څه شو شي ما به شو کېږي صحیح دی مثلا نور څه شی پکې شته ناټ سټارټډ هر اکټیویټي خو څه پورې سټارټ نه وي صحیح دی دا اکټیویټي څه پورې سټارټ نه وي دا دا یو دا اکټیویټي مې صحیح دی پنځل ته تور کول ته ګوره دا بس چې کوم آل بس آل صحیح دی اپلای اوکې هغه یو چې تاسو تا ویلې چې زما هغه ورکو که نه هغه بیا دلته دی لکه دلته دی هغه راځي تاسو چې ځینې شیان باندې لږ شو اندنن دی او صحیح دی اوس راځو پروګرس لاین دغه لاین دا اوس پرېټ دی که نه شو کېږي موږ ته زه یم مدې شو کېږي ما ته دا وګوره بلو شو دا اوس شو کېږي نه داسې صحیح دی او د ځینې اکټیویټي چې موږ کار وکړو دغه نیم کوي شو ښه دا اوس پروګرس لاین دی صحیح دی صحیح شو دا موږ نه دی کړی دا خو موږ کړی سکیجول صحیح دی او بل دا مخکې دی دا فلټر ګوره دلته هم شته دی صحیح دی ټایم سکیل موږ پرون کار کړی دلته هم شته دی دا کالمز موږ اوس کار وکړو دلته شته دی بارس موږ کار وکړو دلته شته دی صحیح دی نور همداسې ګورو کېدای شي د نور مخکې چې کار وکړو هغه هم دلته وي که نه وي بیا به ګورو صحیح دی دې باندې خو پوه شوې پروګرس لاین باندې دا چې شی دی دا که پام وي تاسو انجینر صاحب هغه اکټیویټي به چې ما کوله که نه اپډیټ کوله ما به دغه نم کوی شو که نه مثلا داسې مې وکړو دا دلته کې خوره شو دمونږه کوله که نه دا کوم څه مشه کړی نه ځکه بلو رنگ دی تاریخه دا به زه ځل شوکه دغه نیم کوي صحیح شو زه اوس اکټیویټي اپډیټ کوم دې دې لمه کوله دا څه کنه دا تا وګوره دې دې پورې زه اکټیویټي اپډیټ کوم دلته ماته شو کوي صحیح ده که زه دا هغه ته راشم سکیجول سکیجول هغه کوم اکټیویټي ټول ته راشم صحیح ده اپډیټ اپډیټ پروګرس یې دې دې پورې سمه سمه سره کړی دی دا کار به اپډیټ شي دې دې نم موږ کوي شو او بل کوم دې نم موږ کوي شو بل مو ویو ویو کې دا پروګرس سپاٹ لاین
سپارتلایت دی در سپارتلایت پیسې شو مشکل خو نشته دویم چندان نه اخلاص کو در غرو خو هغه سبا و بیا ډیری دپارتمنټ نشته کنه نه بل درسونه هم پاتې ده خو زه هم چې ویډیو بیا ګوره کړم صحیح شو اوس راځو صحیح شو اعظم وی ته صحیح ده اٹیچمنٹ څه کار کوي کرٹین اٹ کرٹین صحیح ده دا څه کار کوي مثلا ما سره ځینې اکټیویټي داسې دي چې ډېرې مهمې دي یا زویم چې دا اکټیویټي دي ما ته دلته بیلې دلته یو ګراف غوندې دي فراشي یو لیبل دي فراشي دا اکټیویټي ډېرې مهمې دي دی کې باید موږ ډېر هغه که نه فکر وکړو یا بل څه هغې وي زویم چې دغه اکټیویټي ډېرې سختې دي دا کریټیکل اکټیویټي دی داسې یو ایشو په کې راتلی شي یو پرابلم په کې راتلی شي دا باید ډېر احتیاط سره وشي زه غواړم چې دلته ګراف کې شو کړم اول نه ځان صحیح ده هغې لپاره څه کړم ویو ویو کې اټیچمنټ اټیچمنټ کې کرټین کرټین کې اټ کرټین صحیح ده دا اوس ما لیکلي مثلا ویشتم دی شومې 2014 او پنځویشتم دی لسمې 2014 دا کومې اکټیویټي چې دی کې دننه راځي دا ډېرې مهمې اکټیویټي دي صحیح ده که زیاته ده دا اوکې کړم دا وګوره دا ما سره سې یوه کې بند شو اما کوم تاریخ نه چې کوم تاریخه پورې ما ورکړی دا دا ټول ما ته رسي هغه شو چې دا مهمې اکټیویټي یعنې صحیح ده یاره داسې یو لاین ورته راغلی بیا لاین ته دې د کلر هم موږ ورکوي هم کوي صحیح ده دغه نه کلر هم ورکوی شي صحیح ده زه هم چې دا دې په مثلا دې کلر کې او دا پیټرا نیم چینج یوی شي دا ګوره مخکې داسې یو ځایم چې داسې څلور خانې دي صحیح ده پوه شو او دې باندې ته لیکل هم بیا کوی چې ته ولیکې دا کار ډېر مهم دی یا څه شی ده صحیح ده ټیکس ته راشه دلته لیکل به وکړه مثلا دلته ایټ ایز ایم فور ایټ صفر وګوره ورک خلی ده کلام دار دیر مهم کار ده سی ده داو کنم دا لیکل لاغ ده سی ده دا سی دا دیر خوابی هم گر اوڑی میشه دا لیکل دا سیلیکت که دیر خوارا دی خواب سی ده دیر خواب کش کرا دی او دو غرام دا بیر تا جلیت کن دا لیکل ایبانی دبل کلیکو که دا پاک که اوکے کلی کر لاړو صحیح شو بل چې لاین نمبر دا خو بیخي عامه خبره ده دا وګوره د سایټ ته مخکې مخکې موږ سره لاین نو صحیح ده زه هم دا لاین دې راشي نو ټیک مارک وکړم که نه وي لرې که صحیح ده صحیح شو بل ټیبل فنډ ان رو دې کې څه کېږي جوړ صاحب دا لیکل نه دا دې دا زمپل سټایل ورک لیکل وته دې لیکلو زم په دې بول ټایپ کې دي صحیح ده او دې شاته بیک گراوند نه ده دې ته موږ چینج ورکوم مثلا اسې دې ته کوم بیا ورته خپل حال ته وو اوس دا اپلای دا وګوره لیکل هم بول څه صحیح ده او شاته بیک گراوند هم ورته صحیح ده زم دا ډیفالت له خپل حال ته او بل خبره دې کې څه ده بل ده دلته وای د روګانی نه دا دې ته اوس پرین میسه ډیټیل دا رو وړه ده کنه زم دې دې سایز ور کړی ته رو ته صحیح ده سایز ور کړی اوس دو ده کنه دې دا زم زیات اپلای
logo Central. What if, see the VM on the default see will show icon that check it. Show icon unit. دا موږ دا خو مغه اکټیویټی دی ښه دغه دسې موږ کړی وي نیګر سیل دی تو کنه دغه دسې موږ دا کړی و کنه دلته نه انټرپرایز کې و سر انټرپرایز ته بهسې راغلو انټرپرایز کې دلته به انجینر صاحب چې موږ دا کول صحیح دی پوه شو دې باندې صحیح دی که نه دغلته موږ کار کړی وو صحیح دی که نه ویډیو کې وکړه دی د انجینر صاحب موږ سره سټیټس بار یو هیلپلاین دی هیلپ څه شی دی اوس موږ په هر اکټیویټي باندې سې کلیک کوو صحیح دی هغې باره کې موږ ته معلومات راکوي صحیح دی مثلا موږ په دلته کلیک کوو بجټ ټوټل کاسټ صحیح دی دا اوس وګورې بجټ ټوټل کاسټ څه شی نه راغلی موږ سره ټول ګوره کوي دلته لیکي بجټ لیبر کاسټ پلس بجټ دا وګوره دا که موږ دې باندې کلیک کوو دا اوس نه پدېږي صحیح دی ما به راته پرېږدي چې کوم هغه باندې اکټیویټي نه کلیک کړه دا وګوره صحیح دی انجینر صاحب ټول درته خو دا چې انفارمیشن در پېږي باره کې مشکل خو نشته دا وګوره چېرته زه ځم هغې هغه په باره کې ما ته انفارمیشن راکړي معلومات راکړي دا که دلته هغې بیا به وګوره څه زه اوس نشته صحیح شو اوس معلومات نشته کلیک هم کوم نه راکړي بل دی سټیټس بار دې باندې کلیک کړو د لاندې دا ورک شو اوس ته معلومېږي پر سټیټس بار دی دا ښه دلته که اوس کلیک کړه د لاندې ګورې نیر شي دا اوس سټیټس بار را وسی شو بل دا دی انجینر صاحب کولپس آل دا به ټول کولپس اوس خو ایکسټینډ موږ کړي وو که نه ایکسټینډ یعنې پراخېدل ټول د کلاو شي راته که زه ته کولپس آل کولپس آل دا وګوره ټول اکټیویټي موږ سره کولپس شي بیا چې کلیک کوو دا بار یو اکټیویټي پیل ویله خلاصېږي هغه بیا کوم ځای نه کوو دغه نه کوو انټرپرایز ویو ایکسپینډ آل صحیح دی ټول خلاص شي او زه بیا ورته وایم چې ویو کولپس ټو کولپس ټو دلته موږ ورکوو ون وروسته څه کېږي اوس اپلای اوکې کولپس شو ون شو ټول که نه اوس د د پلس باندې کوم ټو به شي دا وګوره ټو بیا د ون کې څومره شیان دغه کولاوېږي ټو کې څومره دغه خلاصېږي صحیح دی اندازه ټول خلاصېږي دا وګوره پلس باندې کوه صحیح دی ټول خلاصېږي مشکل خو نشته بل ټول بار دی دغلته انجینر صاحب
کتا کوم ټول بار هغه ته وګور ټیک مارک کا به تر دې یو صحیح ده او بل کتا مثلا کوم هغه ډیلیټ شي وي ریسیټ آر ټول بار باندې کلک کا یس کا صحیح ده ټول را پیدا دا بل ټول ریسیټ سی پیدا و شي زما خو نه دی ریسیټ خاص چې یو دغه لکی یو او بل مونږ ته سوای مخیری خبر لاک آل ټول بار چې دا لاک کې دا بیا نه هغه لاک کېږي ورکېږي به نه ګوره اوس زه غواړم چې دغه ټول بار نه دېخوا را وړم که نه نه کېږي ګوره دې وروسته ته را وړم اوس نه کېږي صحیح ده که زه چېرته دا ویو لاک ټول بار یخوا کړم ګوره دا اوس زه دېخوا را وړم دا هغه نه دی دا راغی دېخوا ودرېږم چېرته لاړو دغلته راغی ګوره زه اوس وایم ریسیټ آل ټول بار لاک مې کړی دا کار نه کېدو صحیح ده ګوره خپل دې ته واپس لاړم بس زه که لاک کړم بیا کار څومره دې خوا یخه وړم به نه ځي صحیح شو اوس هر څومره دې خوا یخه دا راکوي دا به دې خوا یخه نه ځي دا ګوره صحیح شو مشکل خو نشته دا وویو بار صحیح ده سبا به پروجیکټ کې وګورو چې دا زیاتره مونږ کړي دي اکټیویټي ریسورس دا مې ورک پروډکټ سټرکچر دی او دا ټول مونږ کړي دي صحیح دی انټرپرایز کې بیا وګورو ټولس کې چې کوم ما ته راتله به دته کوم نور چې ضرور نه وي زما ځکه مونږ نه دي کړي دا مونږ خپله څومره کورس ما ویلی دی کله کوم کورس کې هلته مې شي او چې څومره تاسو د ټوټوریل پیدا کړي ویډیو کې دې کې هم دي دا هغه شیان چې مهم ما درته وکړه دا شیان هم زیاتره صرف دغه لاندې که کوم ټیچر ته وکړي دا فایل منو زیاتره خلک دغه فایل سو ایډیټ صحیح ده مشکل خو نشته